السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رشيد بھائی سنگ لے خیر ہو رہا ہے پھر تے مز ما شاء الله کا دا غشوی نی خاطر تے بولی بی پی سی تے زے برابر کھڑے دے ولا لکشوی نے سی خان بھی خوڑے شوی دی او سو روز برابر ہے سليمان باي رجال سيخ نيغي سليمان باي ملي قال يا غدي بليري جوري نيغي سردي نابينا سيدا Vamos a publicar yo era. Vamos. La mamá. La dejó pasada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.